زړه مې مستی غواړي جنون غواړي جانان غواړي ګرانه د داسې لکه للمه چې باران غواړي خدای د شیخ که د ملاو منم نه پوهېږم یو رانه دین غواړي او بل رانه ایمان غواړي بسم الله الرحمن الرحیم مرګرو سلامونه نیکې هیلې احترامات مو منه نن په ادبي زغل کې بیا یو ځل څنګه چې تاسو ته پته را چې په دې پروګرام کې موږ د ښه شاعرانو پسې ګرځو د هغوی نه شعرونه ریکارډ کو تاسو ته په پښتنه مینه ډالې کو نن په دې سلسله کې موږ نه واګې ته راغلي یو خالد اقبال صاحب ملنګ خواله راغلي یو ملنګ صاحب خواله راغلي یو د هغه نه به خواږه شعرونه ریکارډ کو تاسو ته په پښتنه مینه ډالې کو په پروګرام کې موږ د ټولو نه مخکې ملنګ صاحب ته په خیراله او مننه وایو بسم الله الرحمن الرحیم ډیره زیاته مننه یوسفزي صاحب چې تاسو راغلې او خپل قیمتي ژوند نه مو څه ګړۍ موږ ته راوبخلې او خبرې ډېرې نه کوم خو نیغ به راشم شعرونو له چې کته ده ورته حیران یم چې ګل مخونه دا چلونه ورته حیران یم چې ګل مخونه دا چلونه نن سبا ښکلو محبت کې سیاست کړی دی مننه نرمه لهجه کې چې دی وویل مینه نه کوم نرمه لهجه کې چې دی وویل مینه نه کوم دا دې په ګوړه کې د زهرو ملاوټ کړی دی مننه جي او د غزل مطلب ده چې د سنگل خوبونه پرېږده تا ته تګ د منزل پروت دی د سنگل خوبونه پرېږده تا ته تګ د منزل پروت دی د بابا تاریخ ژوندی که دلته اوږد مزل پروت دی مننه د پښتون مړانه ګورې کرنل شیر پښتون زلمی و د پښتون مړانه ګورې کرنل شیر پښتون زلمی و د فیرنګ په لایبررۍ کې تاریخ د کارګل پروت دی مننه او چې حالات د پښتون ویني او دوران ورته ښکاره دی چې حالات د پښتون ویني او دوران ورته ښکاره دی بیا دا ځوان نه دی لولې دی چې د یار په سنګل پروت دی مننه چې حالات د پښتون ویني او دوران ورته ښکاره دی بیا دا ځوان نه دی لولې دی چې د یار په سنګل پروت دی او خدای دې خاورو باندې موړ که په کاغذو خو موړ نه شوې خدای دې خاورو باندې موړ که په کاغذو خو موړ نه شوې دلته پاونډ او ډالر زما د سر په بدل پروت دی مننه او مقطع ده چې ستا د مخ په دې سرخۍ کې د ملنګ د وینې رنګ دی ستا د مخ په دې سرخۍ کې د ملنګ د وینې رنګ دی ستا د حسن په چرچو کې زما سوې غزل پروت دی دیدن یې څنګه وکړمه کاته مې بندیوان دي دیدن یې څنګه وکړمه کاته مې بندیوان دي ولاړه د یار په سترګو نیغ باڼه څوکیداران دي مننه او زمرود فوکراج نیلم یاقوت سره زر او هم مرجان دي زمرود فوکراج نیلم یاقوت سره زر او هم مرجان دي زما او ستاسو نشته د دې بیل ټیکهداران دي مننه او د مخ نه د کشمیر راته جوړ کړی دی جانانه د مخ نه د کشمیر راته جوړ کړی دی جانانه چې تا راخواره کړی پې ویښته لکه هندوان دي مننه او د مخ نه د کشمیر راته جوړ کړی دی جانانه چې تا راخواره کړی پې ویښته لکه هندوان دي او د بل په خوښه درس کوي او غرب کوي دردیږي د بل په خوښه درس کوي او غرب کوي دردیږي ای زړه لږ سوچ خو وکړه دا مازغه در پورې خاندي مننه او مقطع ده چې ساده باده سړی یم تفریق کولی نشم ساده باده سړی یم تفریق کولی نشم ملنګه په ما ګران دي که ماران دي که یاران دي مننه جي مننه او که ستا اجازت وي نظم نظم سرنامه ده چې شاعر رو رستا شعور باندې افسوس راشي شاعره رو رستا شعور باندې افسوس راشي د پاک وطن په محافظ پسې خبرې کوي ته د خپل خیال دایرې دومره وړې ولې ساتي وطن له زهر او جانان له د شکرې ساتي دا راته ووایه چې څومره په پښتون مینې څومره په جنګ څومره د امن په لټون مینې نفرت دې لګي که د مینې په قانون مینې خو دومره ده په بغاوت باندې ښه درون مینې او ځان له په ارام ناست او بل سړي له غم خوښوي اوږې ته تور و سیټ او پک شعر کې قلم خوښوي مننه
دا ته ښه نه کوي خیالونو کې شدت چې کوي غیر و اغیارو سره مینه او قربت چې کوي د هندوستان د هر سازش مفاهمت چې کوي د پاک وطن د قوانینو بغاوت چې کوي شول ښکاره د اسرائیلو په غلکه کې راځي د امریکې او برطانیې په یارانه کې راځي کله چې سترګې هندوستان کړي درته برندې او امریکا د هم خلاف سو سازشونه جوړ کی او اسرائیل در باندې هم حملې ته تیار کینی فرانس او انګلند د تباهۍ له بلها لارې ګوري منې کنه چې بیا دغه خپل پوجي ساتي که سرحدونه در بیا اشرف غني ساتي مننه د یار د زلف په پټال مزانګه څوکۍ ونیسه خپل سینه کې د دشمن د وار ګولې ونیسه د پاک وطن د پاره سر په قربانۍ ونیسه بیا د منم وسایل ستاسو کرسۍ ونیسه خو که هیڅ نشي کوي بیا مزاحمت مکوه د پاک وطن د محافظو بغاوت مکوه مننه ای د اخلاص او د شعور د فلسفې قایله په کټ کې ملا چې د خیالاتو د تمغې قایله د شهید ورور د خور احساس تی چرته هم کړی دی د شهید زوی د مور احساس تی چرته هم کړی دی چې کور ته راشي نو ستا مور تا په تندي ښکل کي خو د شهید مور د خپل زوی پاک وردي ښکل کي مننه بس که سړی شه که پوهېږي نو ځان وپېژنه لږ فرق که خپل دشمن او یاران وپېژنه خالی د عقل یې لږ غیر غمازان وپېژنه چې شناخت یې درکو خپل پاکستان وپېژنه سلامتی د پارتۍ هم وګړی جوړ شه که در کې توان نه وي او مړی جوړ شه د مارخورو سره څنګ په څنګ ولاړ یم د مارخورو سره څنګ په څنګ ولاړ یم پاک وطن د پاره سر مې قرباني دی ای ملنګه سوپر پاور یې هم مني چې پاک پوج په دنیا کې لاساني والسلام که ته په خپلو فریبونو باندې پهر کوې نو واوره زه په خپل خلوص باندې بلها ویاړېږم ما پورې خاندې چې دوکه د محبت کې راکړه خو زه په خپله پاکه مینه باندې بیا ویاړېږم دا غزل دی غزل جی ستا حسن د قلم سوکې لراشي نو غزل شي ستا حسن د قلم سوکې لراشي نو غزل شي چې غم د کلمه باندې سیوا شي نو غزل شي سپرلی شي کلی ګل شي په موسم کې تغزل شي په مسکو شونډو د خندا شي نو غزل شي مننه د وصل په دوران کې تذکرې د اداګانو چې هجر سره جوړه می سودا شي نو غزل شي مننه په نوم خو مینان په دې دنیا کې د بشمیره چې یار پسې یار سم سر په سارا شي نو غزل شي مننه او مطلب مکته کافیه ردی په وزن بهر ټول شي راټول شي او د فکر هم ښکلا شي نو غزل شي مننه مطلب مکته کافیه ردی په وزن بهر ټول شي راټول شي او د فکر هم ښکلا شي نو غزل شي او ملنګ خوستا په هر ادا نوې غزل لیکي چې ناڅاپي دی لاس ځنې لراشي نو غزل شي ډېر زیاته مننه مرګرو دا زموږ سره خالد اقبال ملنګ صاحب چې مونږ تریم خواږه شعرونه واغسته خوندونه مو ترې واغسته او تاسو هم خواږه شعرونه واورئ خوندونه به ترې واخلئ نو اجازت راکړئ د خدای په امان